چې ته وای یو د ته د غدر کړی ده چې زه ته ماله راشه پوه شولې او زه تاله د غدر کوم پوه شولې. ولي الله راله راویلم کینګ راویلم. سلام علیکم. د دې سنوم د اس اچ شاکیل شاکیل والله نوم دې رانیر شوی شاکیل بیگ لا بیگ ریسپیکټ. سناګل سلام علیکم. یاره سناګل تا ما ته نه شو کوي کور دې دی لک ودان یو درې چې ما او تای سره یو ځای کړو. ای دروغ جانا قسم نه شو کیږي ما ته بس مړه دا دنیا د سی بی وفا ده کنه ته پوس مکو ما ده د کوټه نیولې ته بی وفا غموړي ور بچای ما خرابې کې دا خو منګه تخته کړو وجود نه را باندې ډېره ګرانه وجود یې دروند دی کنه ځکه ته باندې ګران وجود یې را باندې دروند لګي کنه دروند را باندې ښه لګي ښه سبا لرالې که مال رالې که دا شل خو مې تا ته واچولې ته خو مې ورور یې وګوره وته خاصه ده سنا شکیله هم زویم سنا شکیله څه میلاو شوی دي کوټه میلاو شوې موبایل میلاو شوې هر څه میلاو شوي خو بس یو زړګار لم دې صبر وکړه یو منټ هغه ښه کوکو سنا دا ستا لور ده جنت راشا جنت راشا جنت جنت راشا دا دې مفرا نو ته یلا کته خو ډیر نه کنا ولی ولا ته خو باغ اسمان په سر کې اوسېږي نو ته څنګه دې ته دا غاچې امیرای ولا رات دې ویزه میزره غوښتې شي دلته امیرای ولا محمد لوی محمد لوی ته سید دې لمور جنتو دراشا جنت راشا جنت ورته مم در کوم د سی وای راضی به جنت راشه مم در کوم مم شي اے مم شي اورې ګراول اے مم شي چاکلیټ چاکلیټ نو چاکلیټ ته مم څنګه وای ولی ماشومان و تمام موی کنه من خو ته ببل ما ول کدا وای چې مور در کوم والله کدي سره ګپ لګون ولی ولا ای مم ورک مم ورک بیزی یار مم ما یاد او چاکلیټ یاد کا یا بسکټ یاد کا سنا ګلې مونږ دل مور دکم پیدا کو اے جنت جنت ز ز ز ز مو بسم الله ز قطا پر پر کوم با چولې دا یو لور یا یو خاون ختلې نانا سنا ته بیرته دوبۍ ته نه سعودیا ته نه راځي که څه شړق دې پرا وغورځېږي دلته ولې فرانسې ته نه راځي زه ولي الله لازم ولي الله مې ځان ته بوزي کیس مې ولا چولې کیس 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 کړې ما باندې سبا قسم دې سبا نو بل سبا لا بل سبا د سویسیالې خوا ته ځم زه وتیم سنا ګل په دې نوم باندې زه مبارک حسینه ګلچینه جینۍ ده چې فرانس ته راوستل غواړم بچنګې به دې سره ولي نانا هغه بچا ته پرې دا زما خور ده ترې قرآن وایي جنتو ګوره ورته جنتو زه څوک یم جنتو زه څوک یم ماما ماما نه وای ماته پاپو می ده بابو خور ته وای کنه یار نه چې ته دوستانو ما ته بشپړ وای چې دا څه وای یار تاسو دوانه بس
يا ده خدای نیک بخت ولی ولا ده غلط لگی جنا کوي دي خدای نیک بخت فرانسې کې خودس جنا کوي دي چې سام ولی سیلاب دي بخانو نمی دی قربان کی ولا زدی جنکو تا گورا منا ولا که دی سرگپ لگم زد پرانسی جنکو تا نو گورم دا وادری دی انسان جون دی انسان غیرت دی انسان ناموس تا نو گوری دا خو مانا طول لگه کی گی مانا قربانی گی وادری دی مانا زاری گی کیا بات ہے تیرا یار تھینک یو نظام تھینک یو بلال اے سنا ستا مور ته بیگ ریسپیکټ سلامونه ورته کوم مور اسلام درته کوي سنا ګل ډیر مور ولی الله ته دعا وکړه ډیر دشمنان پسې لګیدلې دي والله ايو د سنا مور لدیم خدای جنت ورکی سنا لدیم ورکی خدای پاک ټول خاندان له ټول مسلمانان له خدای جنت ورکی خو تاسو د مخ کې منګ در پسې هیڅ خبره نشته والي والي ولا تا پسې تلا دشمنان لګیدلې زه د دشمن نه لرم ما دې مال خدای د سیرونو په ټیک ټاک کې راکړي چې څوک خله وازه کې خله په دې سي پلیټ کړي اوره غزا یو پک لیډی بازار یو منټ خبره اوره وای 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 د جهنمونو نبي تیر کما غا د سیا اورونه مال خدای را کړی چې سړی د جهنمونو نه سکه جده ثانک یو ابو تعالو نیم تیر علیکم السلام تم راوال چې دل تر ازو ادي ورې دل ته یو بل ته خان دورا خان دي ورونو سره په څه خاطر خان په دوه باندې مونږ لري په خار کوا ولی الله اوره ما سره څومره خلک تاسو ولی علاقه ته سنا ګل فولک دی او ویلا کا چې وګوري دول زره کسانې وي نه نو ته ولې هغه ته په پالو باندې څه کوي د بخت ستا ایډي کو دومره غټه ایډي د دومره لري د اوره سوال اوس پالو باندې څه شي کې نی جګې دوستانو ما او ته اپشن ور واچول یار ولې تاسو په عذاب وي چې چا جګ نه کوي یار زویا ای چا چې ما ایډي فالو کوي پلیز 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 روبینا ویلکم څوک نه ځکای یار دلته و جنین دلته غواړي وادي ورې د بس چراشي اپشن بند کړې وو سی اپشن کولاو شو سی نه دي ګور ثانک یو ابرار ثانک یو ابرار ثانک یو خیر ثانک یو جنای د مړه خدای پاک دی وادي دې ته د نیکه هدایت تو یار الک د پسر او چات کړ نا لګ را پسې مرو چې ته خپل حالت یې کړ حالت شرم نه کیږي دی مالک دی وجی دا ایدا کار خدای دې ثکا ولی ولا اورم زار دې دی مالک نی ما جی دا نا اجرارا نه جیګ نه کی دی جلارا دې جنه سناګول کې دلته ناست یو قسم مراجي ګو و څوک راوځات کنه څوک شټاره ده څوک د سر اوشت تاسو څوک شټاره اوچاتې کا زه څوک راځم کم اها